حضور پاک خپل بچیان خپل اهل بیت ټول راجمع کړل. چې راجمع کړل په هغې کې حضرت علی رضی الله تعالی عنه هم ناستو. حضور پاک ورته وی زه تا ته یو وصیت کومه. وصیت دا دی حضرت علی رضی الله تعالی عنه ورته ډېر په توجه سره کېناستو. د صحابو به دا طریقه وه چې حضور پاک به څه خبره کوله هغې به یادوله هم او لیکله به هم چې دا بل ته ورسیږي. نو حضرت علی رضی الله تعالی عنه وی زه پاڅېدم ما وی چې راشه څه کاڼي راټول کا په دې کاڼو باندې د حضور علیه السلام د آخري وصیت ولیکه. وی زه پاڅېدم ما چې راشه څه ډکي مکي راټول کا قلم راواله صحیح راواله. خو ما وی که زه په قلم پسې ګرځم یا په ډکو پسې ګرځم یا په کاڼو پسې ګرځم نو ما نه به هسې نه د حضور علیه السلام هغه وصیت خطا نشي. ما حضور پاک ته وی چې د الله محبوب پیغمبره تاسو راته دا وصیت وکې زه به یاد کم او نورو خلکو ته به ورسوم. واوره حضور پاک آخري وصیت چې حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته کړی دی هغې ورته کم کړی دی. ورته وی الصلات الصلات. حضرت علی ته وی پیغمبر علیه السلام ویل هی حضرت علی ویل د مانځه ډېر اهتمام کوئ مونځ قایم ساتئ او دا خلکو ته ورسوئ چې د مانځه ډېر اهتمام کوئ. او دویم یې ورپسې دا خبره وکړله وی د ستاسو چې کم ماتخت خلک دي ستاسو کم نوکران کم غلامان کمې وینځې دي د هغې سره ښه رویه ساتئ. د خپلو ماتختو سره ظلم زیاتې مه کوئ. څو خبرې ورته کړلې که دوه. یو د مانځه متعلق دویمه مسله که د خپلو ماتختو سره ښه رویه ساتل. د دې نه دا معلومه شوه چې حضور پاک بیمار دی د مرګ حالت ته نږدې دی لیکن حضور پاک د مانځه متعلق سره لکه تاکید کړی دی. مونځ دا ډېر اهم عبادت دی اهم عبادت دی. الله تعالی ته د نږدې کېدو ذریعه ده دا مونځ. الله سره د تعلق جوړېدو ذریعه ده دا مونځ. الله نه د رزق د زیادت ذریعه ده دا مونځ. د الله تعالی نه د بچو د غستو ذریعه ده دا مونځ. صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین متعلق راځي چې کله د مانځه حکم راغی وی صحابه ډېر خوشحاله وو چې موږ ته د الله د طرف نه د جنت چابیانې میلو شوې. موږ ته د الله د طرف نه څه شی میلو شو د جنت چابیانې میلو شوې. موږ سره یو د جنت چابیانې صحابه به وي الله موږ له د جنت چابي راکړه. د جنت چابي څه لکه مونځ دی. الصلاة مفتاح الصلاة الصلاة مفتاح الجنه. حضور پاک وی دا مونځ دا د جنت چابي ده. نو دا مونځ ډېر اهم عبادت دی. او بیا دا مونځونه کله چې حضور پاک د الله سره لا ملاقات کړی نو د معراج په شپه باندې د هغې نه مخکې چې کله پیغمبر علیه السلام به عبادتونه کول نو چې کوم مونځونه نو هغه دوه مونځونه بیا چې کله حضور پاک لاړو د معراج په شپه باندې د الله ملاقات ته خو هغه دوه مونځونه هغه لا فرض نو ګورې هغه لا د هغې فرضیت نو راغلی. د مانځه فرضیت چې راغلی هغه د معراج په شپه چې د الله سره ملاقات شو د حضور پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله سره خبرې شوې الله سره راز و نیاز شو. دا یاد ساتئ حضور پاک د الله سره بالکل مخامخ خبرې کړي د پردو دننه نه دي شوي بالکل مخامخ د الله سره خبرې کړي. نو چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله ملاقات ته لاړو نو حضور پاک ته الله تعالی ورته وی زما محبوب پیغمبره وی دومره د ځمکې نه رالې دومره لوی سفر دې وکړلو اسمانونه دې کراس کړل عرش دې کراس کړلو ما سره ملاقات ته راغللې ماله دې د ځمکې نه څه راوړي دي ماله دې په تحفه کې څه شی راوړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته داسې د التحیاتو شکل کې کېناستو او حضور پاک ورته دا ویل وی التحیات لله والصلوات والطیبات. اے الله تمام قولی او فعلی مالی ټول عبادتونه خدای دا تا لره دي. د الله حضور پاک لا بیا په تحفه کې 50 منځونه ورکړه. څونه لګه 50 منځونه 50 منځونه دا د الله د طرف نه د حضور پاک د امت د پاره سره بهترین تحفه وه.
50 منځونه یې ورکړل. حضور پاک راغی ړومبی اسمان نه 5م اسمان کې د حضرت موسی علیه السلام سره ملاقات وشو. حضرت موسی علیه السلام ورته وی الله درله څه درکړل؟ وی الله راله 50 منځونه راکړل. څونه لګه؟ 50 منځونه. اوس دا 5 څوک نه کوي. په 5 کې هم 2 کړی 3 نه کړی، 3 کړی 2 نه کړی، 20 بهانې ورته وګوري. نو که دا 50 منځونه مشره څه دی خیال دی؟ بیا خو بس نو بیا خو به ډېره ګرانه. د الله په هر څه کې راز و نیاز وي، هر څه کې د الله حکمت پروت دی. 50 منځونه څه دی لکه دا حضور پاک ته ورکړي شو، ویل دا والا دا مې ستا په امت باندې دا فرض کړل. موسی علیه السلام سره ملاقات شو. موسی علیه السلام ورته الله څه درکړل؟ 50 منځونه یې راکړل. حضرت موسی علیه السلام ورته ویل دا 50 منځونه ډېر زیات دي. وی زما په امت باندې 2 منځونه هغې په 2 منځونو کې څه دی لکه کمی کړی دی. ستا په امت باندې 50 منځونه ډېر زیات دي. لاړ شه الله ته منت وکړه، الله ته زاري وکړه، الله ته ووایه چې خدای دې کې څه کمی وکړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې لاړو الله تعالی ملاقات ته، بیا چې بیا لاړو الله ورته وی وایه زما محبوب پیغمبره ولې راغلې؟ وی یا الله زما په امت باندې 50 منځونه ډېر زیات دي. دې 50 منځونو کې را سره لږ کمی وکړه، ګزاره وکړه. الله ورته زه 5 مې درته معاف کړ. نو چې 5 تی لرې کې د 50 نه 100 پاتې شو لکه 45. پیغمبر علیه السلام چې بیا راغی حضرت موسی علیه السلام سره ملاقات شو. تپوس دی کوي الله څوک؟ وی الله 5 معاف کړل، 45 پاتې شو. حضرت موسی علیه السلام ورته دام ډیر دی. لاړ شه الله ته منت وکړه، الله ته زاري وکړه چې خدای دې کې کمی وکړه. زمونږ پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به هره پیره کې تلو او راتلو به، اخر کې 5 پاتې شو. دا چې تله د الله دربار ته بیا 5 اسمان ته راکوزېږه، بیا به له الله عرش ته لاړو، بیا به 5 اسمان ته راغی. دا د خپل ځان دپاره نه دی تللی، دا د خپل ځان دپاره نه دی تللی. حضور پاک ته خو ورڅه ګرانه نه وه، دا خو زما ستا دپاره تللی. دا خو هغه په ما تا ډېر مهربانه دی، په ما تا ډېر شفیق دی، زما او ستا ورسره ډېر فکر و. نو الله ورله اخر کې 5 منځونه ورکړل. واوره جي بیا پیغمبر علیه السلام الله جل شانه حضور پاک ته وی زما محبوب پیغمبره ستا د برکته ستا د وجې نه د 50 منځونو نه 5 شولو، لیکن ستا امتیان چې کله دا 5 وخته منځ ادا کوي، د دې د جمع د ادا کول اهتمام کوي، د دې پوره اهتمام کوي، الله وی زه به له اجر او ثواب د 50 منځونو ورکوم. خبره باندې پوه شو؟ دا څومره لوی خبره. او نن سبا خلکو ته وګوري چې ته ورته لکه د ساري مونځ له ولې نه راځي، ماسپښیني مونځ له ولې نه راځي، ماښامي مونځ له ولې نه راځي. دې محله کې مې به یو کس ته ووي مالکه ته نه د ساري مونځ کې نه د غرمې نه د ماښام، وي زه سهار وختي لاړ شم کار له، بیا چې دی وي ډېر ناوخته راشم. مې سهار وختي ته څه ټایم ځئ؟ وي زه چې دی داسې تقریبا داسې کوڅه ته خطا و ده ته اوس دا پته نه چې سهار جمع دې ورځو کې څه ټایم ده، دې ورځو کې خو 6:30 منټه راپاسه 6 بجې جمع وي یاره وي زه داسې 6 بجې ځم او مې د سهار جمع څه ټایم ده؟ وي کېدي 4:30 په باندې 4 ما د خدای ځای سهار جمع په 15 منټه د پاسه 6 بجې ده. وي بس مې چې دا دی کو ته د جوړه د سهار مونځ تا په دې 3 میاشتو کې نه دی کړی. نو داسې سر ښکته کړو نو مې نه علم د دې ځای دی سر یې ښکته کړو راته وی نه مې دی کړی. دا څومره د افسوس خبره چې په 2-2.5-3 میاشتو کې د سهار مونځ نه دی کړی. نو ما ته د سهار مونځ 15 منټه راپاسه 6 بجې دی او مې ته چې کوم ټیم کار لذیذ دی وینم هغه ټیم 8 بجې وي، مې ته چې کوم ټیم ځې کار له هغه ټیم 8 بجې وي، ته داسې مه وایه چې دا د اوړي ورځې دغه ټیم 6 بجې دي. نو دومره کمې دی، دومره کمې چې 2-2.5 میاشتې هغه وي ما د سهار مونځ نه دی کړی. دا یاد ساته چې د سهار مونځ یې ونه کړو ماسپښینې به د کوم ځای نه وکړي، ماسخوتنې به د کوم ځای نه وکړي. څومره لوی کمې دی دا. نو حضور پاک وی مؤمنانو الصلات الصلات، تاسو باندې مونځ فرض دی، تاسو باندې مونځ فرض دی. حضور پاک وی او دا د حضور پاک اخیری وصیت هم دی. دا یاد ساته په دې منځونو کې د مازیګري مونځ نه دی، د مازیګري مونځ
دی مونځ له الله پاک یو ډیر لوی خصوصیت ورکړي او ډیر لوی خصوصیت داسې کنه د دې متعلق د دوه درې احادیث بیا دعا کوو. د مازیګر مونځ متعلق الله قرآن کې ویلي دی حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى. الله وی تاسو د خپل منځونو حفاظت کوئ، د خپل منځونو صحیح ادا کوئ، او بیا خصوصي الله وی د درمیانوي د منځمي منځ ډېر اهتمام کوئ. نو تاسو راته منځمي منځ پکې کوم یو دی؟ سهار او غرمه دا یو طرف ته شو، ماښام او ماسخوتن دی بل تر منځ کې پکې څه پاتې شو؟ مازدیګر. معرف القرآن هم لیکلي چې د دې وسطا د دې منځمي منځ نه چې الله پاک دا حکم کړی دی دا ته د مازدیګر مراد دی. او دا وره حدیثو کې راځي، روایتو کې راځي، دې ته لږ وخت شي. حضور پاک فرمایلی ویل دا روزانه نه دی، روزانه زمونږ او ستاسو دا اعمال لیکل کېږي، دا لیکي بدم لیکي خم لیکي. او دې ته چې ته سوچو کې د حدیث مبارک ته چې د الله د طرف نه دو فرشتې مقرر دي کرامن کاتبین، یو ستا ښه اعمال لیکي بل ستا بد اعمال لیکي. زم د چا نه به م ګناه ونشي چې یو سړی ګناه کوي او دی و چې دلته خو ما سره فرشته موجود ده ما له دا ګناه لیکي، دی به بیا ګناه نه کوي. دا تصور که د چا راغی الله دې م راولي دا تصور. نو ګوره روزانه دا فرشتې نه دي، دا بدلیږي، دا خپل ډیوټي کوي د الله په حکم سره. د فرشتو دا بدلیدل دا د مازیګر په ټیم کې کیږي. څه ټیم کې لګا؟ مازیګر په ټیم کې. روایتو کې راځي کله چې د مازیګر مونځ ته خلک حاضر وي فرشتې راشي، هغه د ورځې د ډیوټۍ والا هغې هم ولیکي چې پلانکي په پلانکي ځای کې د مازیګر مونځ ادا کو. بیا چې کله هغه کمې فرشتې چې د ورځې ډیوټي کړې ده هغه د شپې والا بیا راشي، هغې هم ولیکي هغه هم د مازیګر ټیم کې راغلي، هغې هم ولیکي د پلانکي ځای کې څه د مازیګر مونځ ادا کړلو. په خبره باندې پوه شوې؟ نو څو رجسټرو کې ستا نوم ولیکلی شي؟ دوو کې دواړه فرشتې څه دی لکه دواړه ډیوټۍ والا فرشتې ولیکي چې د پلانکي د مازیګري مونځ ادا کو. دا څومره ښکلې خبره ده چې ستا د مازیګري مونځ الله ته 2 پیرې پیش کیږي، 2 پیرې د فرشتو په ذریعه سره. په خبره باندې پوه شوې؟ بل د مازیګري دا مونځ دا ډېر لوی خصوصیت لري، دا ډېر لوی اهمیت لري، ډېر لوی اهمیت لري. د مسلم شریف حدیث مبارک ته لږ ورته تاسو متوجه کړئ، ډېر خوند او مزه به درله درکړي. بیا اخره کې دعا کو تنګېږئ ما. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی فرمایلی دی چې کله د قیامت ورځ شي، د قیامت په ورځ باندې مؤمنان مسلمانان جنت ته لاړ شي، کافران منافقان جهنم ته لاړ شي. خدای دې انت بچو ساتي جهنم نه. مؤمنان مسلمانان چې کله جنت ته لاړ شي، په جنت کې به دا د مسلم شریف حدیث د حضور پاک وینا د زمونږ په آمنا و صدقنا ده، موږ یې منو، موږ یې د زړه او د دماغ او د بالکل د هر څه سره موږ منلي ده. حضور علیه السلام په وینا کې هېڅ شک نشته. مؤمنان چې جنت ته لاړ شي حضور پاک فرمایلی دي ول هر قسمه نعمتونه به دې ته میلاویږي، هر قسمه نعمتونه حور علمان به ملاویږي. نعمتونو کې څه دی؟ الله پاک د انګورو ذکر کړی دی، د انارو ذکر کړی، د کجورو ذکر یې کړی، د زیتونو ذکر یې کړی، نور ډېر نعمتونه دا څه دي دا په جنت کې ملاویږي. خو جنتیان به ښه خوشحاله وي، جنتیانو به په جنت کې په تختونو باندې به تکیه لګولې وي، یو بل سره به خبرې ترې کوي. هغې نه پس به الله جل شانو د طرف نه به حکم به وشي وی ای جنتیانو تاسو څه غواړئ؟ ستاسو زړه څه ته کېږي؟ څه مو په زړه باندې ارمان دی؟ جنتیان به یا الله جنت کې خو هر څه ډېر دي، زمونږه سم نه دي خوښ، موږ ته دا جنت کې چې څه دي بس دا ډېر دي زمونږ دپاره، د دې نه پس به موږ ته نور څه دومره ډېر هر څه میلو شي. الله به ورته وي وی جنتیانو وی د دې نه درته یو عجیبه نعمت درته وښیمه، یو عجیبه خوندور آواز در باندې واورمه، یو عجیبه خسته کلام در باندې واورمه چې تاسو له به د دې نعمتونو نه 80,000 چنده خوند او مزه درکړي. جنتیان به یا الله راته واوروه، کلام راته واوروه. الله پاک به حضرت داود علیه السلام ته به ووایي وی حضرت داود علیه السلام راشه په جنت کې جنتیانو ته تلاوت وکړه.
حضرت داود علیه السلام د الله پیغمبر تیر شوی دی هغه چې به په دنیا کې د الله د کتاب د زبور تلاوت به کو کنه نو قرآن کې الله ویلي چې داود علیه السلام به د زبور تلاوت کو نو غرونه به ورسره تسبیح وي پرند چرند دی براکو شو د حضرت داود علیه السلام هغه اواز ته به غوږ ایښودی یو عجیبه اثر او یو خوږوالی پکې الله پیدا کړو نو الله پاک به د قیامت په ورځ باندې په جنت کې حضرت داود علیه السلام ته به وایي راشه د جنتیانو ته څه دی تلاوت وکړه حضرت داود علیه السلام به راشي یو روایت کې راځي چې د زبور تلاوت به وکړي او به تلاوت به حضرت داود علیه السلام وکړي جنتیان له به ډېره خوند او مزه به ورکړي خوند او مزه به ورکړي هغه تلاوت په اورېدو سره چې جنتیان یې اوري نو په جنتیانو باندې به څه دي دا جنتیان به داسې خوځي ټالۍ به وخي د هغه ډېر خوند او مزې د لاسه په خبره باندې پوه شوي تاسو به اوس وایئ چې دا دې لاسې و چې جنتیان به د تلاوت د وجې به خوځي تاسو د قرآن خوند نه دی اخیستی قسم دی د قرآن چې کوم خوند او مزه ده زه درته نشم ویلی د قرآن د تلاوت چې کوم خوند او مزه ده الله دې موږ تاسو ټولو ته را نصیب کړي او هغه چاته د قرآن خوند او مزه محسوسیږي چې څوک د قرآن تلاوت کوي چې څوک قرآن رالي نو د خوند او مزې نه به خبر شي چې څوک قرآن په میاشتو میاشتو نه رالي صرف د طلاق او د قسم نه پاره ساتلی که نه زموږ پښتنو قرآن څه ساتلی لکه څه ساتلی لکه یا چې ناوې ودیږي په دې سر یې ورته ایښودي کتلی مې که نه لکه یا چې څه دی لکه خدای مکه د طلاق مسله راشي زر به قرآن راوالي یا به څه دی لکه چېرته په منډۍ کې به څاروي خرڅوي نو 100 ځایه به څه دی قرآن به نیغ نیغ کوي یا به څه دی لکه چا سره څه جګړه راشي بل څه مسله راشي قرآن به نیغ نیغ کوي دا قرآن د طلاقونو قسمون نه راغلی دا قرآن دی له راغلی چې ته به صرف د ناوې په سر ګرځې او نور بهرالې نه دا قرآن دی له راغلی نه قرآن خو دی له الله پاک موږ ته راکړی دی چې الله و د دې تلاوت که په دې ځان پوی که الله و دې کې چې څه دي په دې ځان پوی که الله قرآن دی له رالیږلی الله قرآن دی له رالیږي چې زما بنده چې ته کله دا وی چې الله وی چې زه تا سره خبرې کوم الله وی زما کتاب کولو که نو حضرت داود علیه السلام به تلاوت وکړي جنتیان به وی یا الله ډېره مزه وکړه ډېر خوند یې وکړو یا الله موږ نه خو هغه ټول نعمتونه هیر کړل الله پاک بیا جنتیانو ته وی ای جنتیانو د دین هم در باندې یو ښایسته کلام واورم چې د دینه به تاسو ته او یا زره چنده خوند او مزه به درله درکړي جنتیان به یا الله واوره ورا باندې چې د دینه به هم زیاته خوند او مزه کوي الله به زمونږ خوږ پیغمبر امام الرسل خطیب الانبیاء امام الانبیاء حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته وی راشه زما محبوب پیغمبره زما دی بندگانو ته د قرآن تلاوت وکړه خدای دې نصیب کړي خدای دې نصیب کړي نه زمونږ خوږ پیغمبر به په جنت کې د قرآن تلاوت به کوي جنتیان به د هغې نه څه دی لکه خوند او مزه به علي وایي جي چې د قرآن تاثیر څومره ډېر لوی اثر دی د قرآن او چې بیا د حضور پاک په ژبه باندې څومره مزه به کوي څومره مزه به کوي حضور پاک چې به په مکه کې د ماسخوتن نه پس د قرآن تلاوت کو نو ووره نو پخوا خو داسې مضبوطې آبادۍ نه وي که نه نو د قرآن تلاوت اواز چې به کله د حضور پاک شروع شلو نو هغه به تیز اواز سره بتلو او داسې مضبوطې آبادۍ هم نه وي یو ځل د ابوجهل غوږونو له آواز ورسېدو چې د ابوجهل غوږونو له آواز ورسېدو ابوجهل نیغ کېناستو وی دا خو ډېر ښایسته کلام دی دا خو ډېر عجیبه آواز دی دا خو ډېر اثرناکه آواز دی ابوجهل را روان شو د خپل کور نه د حضور پاک د کوټې سره کېناستو ټوله شپې د حضور پاک تلاوت ته غوږ ایښودی دا یاد ساته قرآن موږ له الله را کړی دی الحمدلله نو بیا به د هغې نه پس نه دی لکه چې کله حضور پاک تلاوت وکړي بیا به د هغې نه پس په الله جل شانو جنتیانو ته وی ای زما بندگانو ای مومنانو ای مسلمانانو د دین پس درته یو بل عجیبه یو ښایسته کلام واورم چې د دین هم درله زیات خوند او مزه درکړي جنتیان به یا الله چې د دین هم زیات خوند او مزې په موږ یې واوروه الله پاک به بیا څه دی ما یلیق بشانه الله پاک به بیا په خپله د قرآن مجید تلاوت کوي خدای دې نصیب کړي
بیا به د هغې نه پس څه کېږي ووره چې د قرآن تلاوت څنګه الله تعالی په خپله په جنت کې شروع کړي. روایتو کې راځي ویل د الله تعالی د کلام د شروع کېدو د وجې نه به جنتیان به هم خوځېږي د ډېر خوند او د مزې د لاسه جنت به هم په خوځېدو وي. په خبره باندې پوه شوې لکه بیا به د هغې نه پس سی اخیری خبره ده الله پاک به جنتیانو ته وي ای زما بندگانو ای جنتیانو د دې نه پس درته یو بل نعمت درکم د دې نه پس درته یو بل عجیبه نعمت درکم چې دا ټولې خوند او مزې به درنه څه دا به درنه هېرې کړي. جنتیان به یا الله هغه به راته وښایه نو الله پاک به د خپل نور پردې به لرې کړي. الله به د خپل نور پردې به لرې کړي یو جنتی ته به خپل دیدار کوي. الله دې نصیب کړي. په خبره باندې پوه شوې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي یو ځلې داسې د ماسخوتن نه بعد ناوخته کې د 14مې شپې سپوږمۍ وه. هلکه تاسو چا لیدلی 14مې شپې سپوږمۍ؟ لږ جواب خو راکړې مړه او یا نه خو کړې که نه مړه داسې ویده راته ناست یې لیدلی م دا لکه دا څه پکې چوپ دي لکه دې جوړې سپوږمۍ ته نه ګوري. دا د 14مې شپې سپوږمۍ داسې ګول وي لکه ګول وي او پړق رڼا وي لکه دا هر څه پکې څه ډېر واضح او د نور د رڼا په شانتې نه ښکاري خو رڼا وي. حضور پاک یو ځلې صحابو ته وي ای زما صحابو ویل د 14مې شپې سپوږمۍ ته وګورئ یو صحابي ته یې دا ته ښکاري وي او ما ته ښکاري بل ته یې دا ته ښکاري وي او جي ما ته ښکاري هر چا وي حضور پاک ته وي او د الله محبوبه ای د الله پیغمبر موږ ته ډېره ښکلې واضحه ښکاري. حضور پاک وتی دقه شان په جنت کې څه د جنتیان به د الله دیدار کوي او الله به بالکل داسې واضحه به ایني. اوس وورجي روایتو کې راځي چې د الله دیدار د الله لیدل دا به په څه باندې کېږي. حضور پاک فرمایلی وي چې کم سړی 5 وخته مونځ اهتمام کوي او بیا پکې خصوصي د مازیګر د دې مونځ اهتمام کوي دله به الله تعالی د قیامت په ورځ په جنت کې خپل دیدار ورکوي. دا څومره لوی نعمتونه دا مې درته ټول د مسلم شریف احادیث مې درته وویل دا د ځانه خبرې نه دي دا د حضور پاک وینا ده چې الله تعالی خپل دیدار به ورکوي. دا د څه دا د مازیګر د مانځه په اهتمام سره نو هلکه مونځ به کوو که نه څوک دا وایي چې ما ته د قیامت په ورځ د الله دیدار نصیب شي زمونږ خو دا ارمان دی خدای دې خوب کې هم نصیب کړي الله دې موږ د جنت کې هم راکړي الله دې نصیب کړي. د مونځ اهتمام به کوو انشاءالله. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله الطيبين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب کریم چې سم ویل خدای که څه کمی را نشي ما معاف کړي دا ټول ملګري معاف کړي. رب کریم زموږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. یا الله زموږ د ټولو د مور او پلار ګناهونه معاف کړي. یا الله د ټول امت مسلمه ګناهونه معاف کړي. رب کریم د جمعې مبارکه ورځ ده خدای پاک د بخښنې ورځ ده یا الله زموږ د ټولو بخښنه نصیب کړي. یا الله موږ ټول د دې ځای نه بخښلی شوي واپس کړي. خدای موږ ټول ستا د عبادت دپاره راجمع شوي په دې نیت راجمع شوي چې خدای زموږ د ټولو بخښنه وکړي. خدایه رب کریم زموږ د ټولو نه راضي شي. د حاضرینو ملګرو کې خدای د چا څه مشکلات ختم کړي. یا الله د چا څه پریشانۍ ختم کړي. یا الله د چا کورونو کې بیماری ختم کړي. رب کریم د چا روزګارونه نشته حلال رزق اسباب پیدا کړي. چا شته د خدای ته پکې خیر او برکت نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر الخلق محمد و آله وصحبه.